دزړو د خلاصم خازرو تا سلام دینن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه دزړو د خلاصم خازرو تا سلام دینن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه قران زمونږ رهنما دی چرالی ګله پاک سبحان دی قران زمونږ رهنما دی چرالی ګله پاک سبحان دی بیا نازل شوه په نبی د پاک سبحان دی نن ختم د قران دی د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه پاتل سم کې د شعبان بیت المامور ته باغشان پاتل سم کې د شعبان بیت المامور ته باغشان جبرائیل راوړلو قران بیت المامور ته باغشان اس نازل شوه په نبی د پاک سبحان دې نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه نن ختم د قران